أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلنا إليك الكتاب بشك مونږ نازل کړی دی تا ته کتاب بالحق په حق باندې لتحكم بين الناس د پاره د دې چې ته فیصله وکې د خلکو په منځ کې بما په هغه سره اراك الله چې خودلی دی تا ته الله تبارک وتعالى ولا تکن او تمکیگا للخائنین د پاره د خیانت کوونکو خصیمن جګړه کوونکې واستغفر الله او طلب د مغفرت کوا د الله تبارک وتعالى نا ان الله بشک الله تبارک وتعالى کان غفور الرحیم دی بخون کې او مهربانا ولا تجادل او تجګړه مکوا عن الذين د هغه خلقنا یختانون انفسهم چې دوی خیانت کړي دي د خپل ځانونو سره ان الله بشک الله تبارک وتعالى لا يحب محبت نکوي من د هغه چا سره کان خوانا اثیما چې وی خیانت کوونکې ګناهګار یستخفون من الناس دوی پټوي د خلقنا ولا يستخفون من الله او دوی نه پټي د الله تبارک وتعالى نا وهو معهم او هغه د دوی سره دی اذ يبيتون کله چې دوی د شپې مشورې کوي ما د هغه سو لا يرضى چې نه دی راضي الله تبارک وتعالى من القول د دغه خبرنا د کم قول او د کم مشورې نه چې الله نه دی راضي وکان الله او دی الله تبارک وتعالى بما په هغه سباندې يعملون چې دوی کوي محیطا راګیرونکې ها انتم خبردار تاسو هؤلاء اغه خلق یې جادلتم چې جګړه کوي تاسو عنهم د دوی د طرفنا فی الحیات الدنیا په ژوند د دنیا کې فمن یجادل الله پسوک چې جګړه کوي د الله تبارک وتعالى سره عنهم د هغی د طرفنا یعنی پس سوک دے فمن یجادل الله سوک دے چې جګړه به وکړي د الله تبارک وتعالى سره عنهم د دوی د طرفه یوم القیامت پورز د قیامت باندې امن یا سوک دے یکون علیهم چې شیبه د دې د پاره وکیلن کارساز ومن يعمل سوءا او چا چې یو عمل وکبد او یظلم نفسه یا ظلم وکو په خپل ځانونو باندې ثم يستغفر الله بیا طلب د مغفرت کو بخنه اوغخته د الله تبارک وتعالى نا یجد الله غفور الرحیم بیا بمومی الله تبارک وتعالى بخون کې او مهربانا ومن يكسب اثما او چا چې یو کارو کو د ګناه فانما پس خبر داده بلندا یکسبه کوي هغه د کسب د علی نفسه د خپل ځان باندې دی وکان الله او دی الله تبارک وتعالى علیما حکیما پوها او خاوند حکمت ومن یکسب خطیئه او سوک چې کوي کار د ګناه او اثما ومن یکسب خطیئه او سوک چې اوکی یو کار یا سوک چې کوي یو کار د خطا او اثمن یا د ګناه ثم يرمي به بیا اولی په دې سره یعنی تهمت لګوي په دې سره بریئن په بری باندې په بی ګناه باندې فقد احتمل په تحقیق سره د اوچت کو بهتانن یو بهتان و اثم مبینا او ګناه ښکارا